ما ته یو کس وای مولانا سے تپوس نہ کوم معلوم ہے جی کوئی قرآن و سنت کافی دی کہ کافی نہیں دی معلوم قرآن او سنت کافی دی جسو کہ کافی نہ گنیا قطعاً کافر دے خودم ردا قرآن نازل شوه دے پا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم احادیث اندر پیغمبر علیہ السلام دی تا پیغمبر پا زمانہ کی موجود ہوئی کہ موجود نوے کچر تا پیغمبر پا زمانہ کی موجود ہوئی نتبا دا پیغمبر صحابی یا بعین پیغمبری او که پیغمبر پا زمانہ کی موجود نوے 1400 لروس پیدا شوی دا قرآن و حدیث تا تا 4 رسولی دی منز که دا واسطه منی که نی منی که واسطه نمانی نو یا با پیغمبری یا با صحابی نو لحاظا ستانا دا قرآن کریم پا یو آیات کے تپوس کو ما اللہ رب العزت وی سلقوکم بی السنتن حیدادن دا دیل پس مانا وکا دا کتبا پیغمبر یا با صحابی نو چې پیغمبر خو معنی ته آسانه ده که صحابي معنی ته آسانه ده معنی وکړه و جی دا د سیاق سباق نه معلومیږي بالکل اعلی ملګری مال قرآن لکه قرآن مې وله راواغځه صورت احزاب نه ورته راواړه ما ورته ویل سلقوکم بألسنة حداد سیاق و سباق یې ګوره معنی کوه اوس دغه واسطې چې په کومو واسطو باندې تا ته دین را رسېدلی دا به منې د تقلید وایي او کنه منی نو کافر کی تا دا دین دا کم دین را ورسید جی وی دویم تا پوستا نکوم مالی تا تا اجازت دے دویم وکا ویستا تاسو پدس ایمان پس روانی ویچه داغی کتاب نشتا دے مال آو جی دا چاچی کتاب نہیں اغیب سے بنوزو کنا آو چا کتاب نہیں اغیب سے بنوزو مال قرآن کریم خود اللہ کتاب دے تنزیل الکتاب من اللہ العزیز العلیم قرآن خود اللہ را لے گلے دے دا محمد علیہ السلام کم کتاب دے وائرہ تھا لہذا دا پیغمبر کتاب نشتا بے پیغمبر پسی زونہ ولی تاویل جی چا کتاب نے غیب سونزو دا ابو بکر کتاب راتا ہو خیوہ دا عمر کتاب راتا ہو خیوہ دا عثمان و دا علی کتاب راتا ہو خیوہ لہذا دیب سی بنزو کرا ویسو لے خبر مانی نو دا چې مې ورته وویله هغه ملګری ورته وایي نه د مولوي سره نور ته پوښتنه وکړه تا ته اجازت